خو الله پتا قربان دی او الله چې پتا مړ دی نور سب درته وایم خو یوسف جانا پختانا او زمیرا لیونی ازان به مړکه په کلار شو. کپسرو وینو کې سور شم کمه سر په کې قلم شي کمه کپسرو وینو کې سور شم کمه سر په کې قلم شي محبت د پښتنو سره او الله کا زما کم شي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د ولس ترجمان پروگرام کې ذاکر رحمان عمرزه ټولو غیرتی پښتنو ته سلامونه نیکی هلی احترامات. مینوالو پدې سیمه باندې پښتنه سیمه باندې لگیا دی خلق کار کئی پا مختلف شعبو کی. نن را سرا یودا سی شاہ زلمی ناس تے جگا پخپل فیلڈ کے پخپل شاعرے کے آغا یو مقام جوڑ کڑے دے. خونن باتے منگا لگھٹ کے تپوس کو آغام دا سوشل میڈیا سرا دا سوشل ورک سرا تعلق ساتی زمیر خان زمیر سے منگ سرا ناس تک کئی داغی نبا سپختن لرو. زمیر خان زمیر صاحب مننم کو ډیر زیات مینه لرو. الله مو خوشاله کا یو ځل بیا د ټیم را کولو. مهرباني ژوندۍ را ته وسه را زموږ حق ته چار سړی له ټیم ورکو. ډیر مننه کوم. زمیر خان زمیر صاحب منګه د عمرزو سیمه اوتمانځه چار صدا دا زمونږ سیمه ده. یقینا چې دغه حواله سره زما ته پوسټ چې دا سیمه تاسو پیژنې دغه خوره ته چرته راغلی یا دغه خوره متعلق تاسو سوریدلې دي د دغه حواله سره زمګ مینور سره شریک. اصل کې خبره بل ده. یو خو زمون د دې علاقې نه په خورته تک هم په دغه لار دی بل په دغه خوره باندې یوسف جان لالا پاتې شوی دی. مطلب لکه د اوتمانځو دی کنه اوتمانځو نو یوسف جان لا پاتې شوی دی نو باید چې پښتونی نو هغه به اوتمانځو پیژني. د هغه نه به د اوتمانځو ولې چې د هغه د پښتو دپاره ډېر غټ کار کوي. ډېر سوشل ورکر زمونږ ټول سوشل ملګري څونه چې سوشل ملګري دي ټول د پښتو د غریب خپل کردار ادا کوي ښه کردار ادا کوي. لکه مطلب یو سړی به کنځلم کوي خو هغه هم ښه کردار ادا کوي. بس هغه ته به دغه د هغه به دغه ته هم ښه کردار ووایي. ولې چې مطلب هغه کیدی شي په خپل ذهن کې ټیکي. نو لکه سوشل میډیا ډېر ښه کردار ادا کوي او بیا یوسف جان لالا خدا سے کردار ادا کوي چې ځکه درته وایم نو زما غوټه نیمه شاعري زه د یوسف جان لالا د خبرو نه کوم. دا هغه خبرې پخې دي. دا هغه صحیح پښتو ده. دا هغه سره د لفظونو یوه ظاهره ده. دا هغې نه ځکه وګوره غوټه نیمه شاعري دا درته زه وایم چې دا د یوسف جان لالا د خبرو نه هم زه کوم. ډېر ښه سړی دی او په دغه خاوره باندې یو نوم اوتمانځو. تا د پیژنګلو خبره وکړه نو اوتمانځو چې سړی نه پیژني او پښتون نو بیا به ګوره چې څه چلی. د یوسف جان صاحب خبر را لاله. یوسف جان صاحب یقینا چې هغه په صحیح مانو کې لګیا د خپل کار کې او تا د ټولو زمونږ مرګر چې څومره سوشل کار کې سوشل اکټیویټیز کوي هغه هم تاسو خبر وکړل او احترام هم ظاهر کو. یوسف جان اوتمانځه د پرسنالټی حواله سره یوسف جان اوتمانځه چې کم شخصیت یا هغه کم کار کوي کم سوشل ورک هغه ته په کم نظر ګوري. یار جی دغه کار خو بس زه خود ماشومال نظر ته وایم چې زما لاس له موبایل لاغلی نو زه یوسف جان لالا ګورم. دا پروګرامونه ګورو غریبانانو کورونو ته د شهیدانو کورونو ته. بل لکه هغه زه وایم چې که په دې دور کې وي نو هغه به یو زر دښمنۍ په سر اغستی دي. خو بس الله دې نه کړي چا په لاس وس بر نه دیلا نور لکه هغه چې سکړي دي. نو زه وایم په پښتو کې یو باچا خان بابا هغه هم دغه چار صدی د خاورې پښتونو او یوسف جان مطلب وی چې پښتو لکه مطلب باچا خان بابا خو چې سکړي دي هغه ته خو تحریک چلولې دی په جیلونو کې د پښتنو دپاره. داسې یوسف جان ته وګوره مطلب هغه هم دغه خاورې دی هغه یوسف جان د دې پښتنو دپاره د دې پښتو دپاره کوم آواز چوته کومه خبره کوي. باید الله دې وکړي چې د دې نه هم مخکې قدم واخلي. امین زمیر صاحب په سوشل میډیا باندې سړی راشي او کینی او ځان ته موبایل ونیسي او د یو شخصیت مجروح کولو کوشش کوي.
پدای حوالے سرا زمنگ سر لک شریک کے اصل کی عزت ذلت چکم دی جی دا اللہ پاک ور کئی دا اللہ پاک کوئی اختیار کے دے اس یوسف جان لجے کم عزت ور کڑے مال اندا گئی اے مال نہ دے مال چے کم را کڑے غتا ل نظر کئی شہرت عزت پستائی او شہرت تیا عمر خستا کو نہ دے زما دے زما چ سمر دے زما نڈیر دی یوسف جان لالا تا سوئی نے مطلب ډیر خلق داسې لګیا لري چې لکه وی د پښتنو د پاره دغه منډه ترلې وی او دغه خپل حسې کړی دا بل یوسف جان لاله پس کې سړی خبره کوي نو دا خو مړه اصل کې خبره جی بل ده دا د تربیت خبره ده زه دې بچی له څنګه تربیت ورکوم د قصې بلوي تاسو ټول خبره هم په دغه کې یقینا چې راټول کړل اخر کې موږ غواړو چې یوسف جان لاله به دا پروګرام اوري هغه به ګوریم ده دا حوالے سر کہ سوچوں کہ ستاسو شعبہ دا شعر سر دا کداوی حوالے سر را سر سر شریک کړي سب جان لالا تا تاسو ریگریٹ کے او پیش کے ندا سے خوبا ڈائریک ما تا گران دا ارمان دا جداد سوالو نتا ما تا مخ کے ویلے ندا ما لکلے وے سو شعر مو پی لکلے وے ارن کے جی دا ٹول کتاب قابل لے دے سو شیرون نا دے ٹول کتاب قابل لے شیرون بدرتا سو وائے ما چھ پدار خیجی اوشن دی د خندانه پختانه ډیر پدار خیجی پدار خیجی اوشن دی د خندانه پختانه یریږي نه د مرګ نه مسلمانه پختانه تکو گوگرا کېږي او تکو گوگرا ورېږي چا بیا چرته وجلې دی بارانه پختانه چې ته را لرانه کړې زما په پوخ یقین دی او د عدالت هم نو یانانه ډیر پختانه چې ته را لرانه کړې زما پہ پوخ یقین دے ابائے دادا دے ہم نو جانانا پختانہ کمق للے ونی عزت پوست چانا اکڑا ضرور وادل ہم نزید زانا پختانہ خو اللہ پتا قربان دے او اللہ چے پتا ملے دی نور سب درتا ویم خوی سب جانا واہ پتا قربان دے اللہ چ پتا مڑ دی نور سب درتا ویم یوسف جانا اللہ پتا قربان دے اللہ چ پتا مڑ دی نور سب درتا ویم یوسف جانا پختانہ او زمیرا لیونی اذان ب مڑ کے پکلار شاہ راغون من کے یہ وزی تپاسانا پختانہ ڈیر زیات من اخر کی زمنگا چکم سپیشل میسج یوسف جان صاحب ته زمونږ د کیمرې شیشې تاسو ته مخامخ ته هغوی ته سپیشل میسج کړ تاسو یوسف جان لالا ته خو به دغه میسج ورکړم چې بس کم کار کوي جو خدای ټول سوشل ورکران چې کم هم په خپل خپل ځای هر سړی خدای هر سړی په خپل ځای پوی دی ور سړی په خپل ځای خدای الان کې یوسف جان لالا موږ دا وایو چې هغه د صحافت او د پښتو وکالت ایم کڑے دے لکہ مطلب پہر لیول برابر دے دا اللہ دا قرآن دا رسول دا موسیٰ سلم دا اللہ دار علم سردار شوی نے خبر دے نو باید اللہ دی اوکڑی چیزا مو ٹول سوشل ورکران ہم دقا سی جول شی چی اللہ پاک دوی دا ہر سن خبر وی او دوی باقاعدہ دا انسان نا خبر رو باسی جون تے رو باسی مین تے رو باسی لکہ گور دا ہیرا چکم دا ہیرا لا پر اس غر کے پرتے او بدے پسے بتا کوشش کی نہ د سینہ روزی دے غر نہ ایرہ د سینہ روزی جتا وتا گورے جے دے غر نہ بدے ایرہ رو بس نہ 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 د دین چ دا غمی تر او باسے کنا پدے پسے بتا ڈیرا کوشش کی محنت پکے ان پکار دا چ زم ٹول ملگری سوشل ور کران سوشل میڈیا والا ٹول ملگری جی سونا ہم دے سونا چ سوشل میڈیا کار کئی ٹول پخپل خپل زے خدی او ٹول پخپل خپل زے کولے کار کئی د ٹول مطمئن زمیر خان زمیر سے پستا سو یو جہان مننہ منگلہ دا ٹیم را کول چردا سے شاعر د خلینا هغه هغه خپل ستاینه وریدا هغه ټول سوشل ورکر یاد کړل یقینا چې دا داوی د پر ویاړ دی ډیر زیات مننه کوم پښتنو دا ویډیو مقصد دغه دی چې زمنګ دغه اتلانو ته هغه ته یو نوی حوصله ملو شي او یو نوی جذبه سرکار کوي خپل کوربه ذاکر رحمان عمر زیل ورکه اجازه پلوی اللهم سپارم د الله فمان.